बेचारा बची हो कहीं। अरे बेचारा यमल के जोड़ के उस पे किधर गिर रहा है, लगातार खानी वाली खानी जुड़ी ने खाली आदम बेचारा बची हो कहीं। वो गैरत तो कॉफ बेचारा ना खबर दे रहा है तेरी तरह में शुरू रहा और सेता सारे में से साल देश है तबियत देखा था रो रहा शुक्र दे खैर दे अमन दे लको दे खबर एक है ना। बारक जाए हाँ बारक जाए बारक जाए संग है शायद तबियत अच्छा दे शुक्र दा छे नुम निच्छे दो रूरा मम्मी जमील दे तुम जो सर तालुक साथ हूँ कुछ सर तालुक साथ हूँ वजियत संग है रावा कोटा के कोटा की शुक्र दे खैर दे अमन दे करारे करारे दे डा किसखाने के दा जान मर गया चाक कड़े हो किसखाना के किसखाना के जानमर के चाक कड़े हो हाँ बस एजेंसियां नहीं दे यो खाओ तो बिल खाए एजेंसियां नहीं दी कम एजेंसियां ने मसलन मसलन दा बार मुल्को दा दी तो उस पाकिस्तान है क्या अफगान है रूरा ज़े ना पाकिस्तान है ना अफगान है हम सही ज़े कुरेशी हम चे कुरेशी हम सैयद हम सैयद देता उसका मकालावर के दाना पाकिस्तान है ना अफगान ना दा कुरेश था ज़े सैयद हम सैयद तो पकों बांदे कुरेश है यानी ओ दे पैगंबर सलाम कबीले सर ताल्लुक साथी आह शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह دیر خواه کوټه کې اوسېږي کوټه کې اوسې سیدانیو تاسو نه بهیره منډي څومره لري بس ما دومره مده لري لري لګ لري دومره مده لري او تاسو نه به اقبال پلازا څومره لري اقبال پلازا اقبال دا کومه پلازا ده خواجه سرای دلته خو ډېره علاقې شته خواجه سرای مې چالو باوړي د نامه دې اورېدلې دي نو ته چې په قوم قریش خو یو څه د دوی دپاره وکوه کنه قربان نو زه چا د پاره وکم زه د افغانستان د پاره وکم زه د پاکستان د پاره وکم زه د چا د پاره وکم دا خو دنیا ده یو بڅقې بل بڅقې پیغمبر علیه السلام کم کم کارونه پیغمبر علیه السلام د چا د پاره کول هغه په قوم باندې قریش وو هغه په قوم باندې قریش وو هغه ځای ته موږ رسېدلی شو موږ هغه خلک یو ولې نو ته دې غوښتل موږ هغه ته دې غوښتل ته خبره وره که موږ هغه سیات په ځان کې پرېښی دی نو خو بیا ته ویلی شې نو خو نه موږ هغه سیات لرو نه د هغه ځای ته رسېدی شو په نامه باندې ټیک دی شکر دی د دوه متیان یو د کوم عمران خان څنګه سړی ده عمران خان څنګه سړی ده کلاړی سړی ده کې لکړې ده کرکټ کړې ده نور که خاص درک نه وځي نه څنګه پرایم منیسټر ده پاکستان لپاره پاکستان لپاره خو نو خاص نه ده خو د بار لپاره به هم څه ده پاکستاني ده پاکستان لپاره خاص حیثیت نه لري د بار لپاره چې ده به هم شیر ده وای تاسو تاسو هل تخپل څه کار کوئ موږ خپل دا کار کوو دا کار چی شي ده دا څه شي کار دی زه نو څه خبر يم خو ته ویل چې شي کار ده دا یې خی دی یې خی ښه او منظور پښتون څنګه سړی ده منظور پښتون نر سړی دی منظور پښتون سره ولاړ یې و ولې مې سره ولاړ پښتون دی ورور مې منظور پښتون و چې باجوا دهشتګر ده په منی کې باجوا دهشتګر ده یا ماخه منظور پښتون هم نه مني چې باجوا دهشتګر ده یا منظور پښتون هم نه وای منظور پښتون وای چې باجوا دهشتګر ده ته منظور پښتون نه دی وای لکه دا ثبوت ما ته راکې چې باجوا دهشتګر ده نه چې ته څه وای هغه خوازه تاسو سره منم کوم خزوره کملا ډیزلی څنګه سره ده مرد زلی شو سره ده ملا شو سره ده دا ولی پرون ما ابل راځي په پاکستان دم کړو ابل اورس باندې ولی په ډیزلی باندې په کار سره علوم باندې تا هغه پرې نو تا هغه خبرې پرې نو تا ته واخه خبره کوم ته به دا پښتنو په مېن کې ولې نه پرت پیلاوي دا کوم خبرې دي کوم کارونه دي چې کوي پیلاوي چې شته وي چې ډیر یې زیاته یې پښتانه ته جنگ یې کته بناوي کته سره جوړه یې ډېر پیلاوي بناوي پیلاوي بناوي ګاډي والا یا ګر سے کچرا نیسا ته دا سوال جواب ما ته راکړه په دې کې خندا خبره ولا دا پیلاوي لا کوزه دا پیلاوي میلاوي چې ورورجانه پښتو وای قربان پښتو وای پښتو د توام په پښتو ته صرف لاس مهرباني چې ته دا خلک ولې په منځ کې نه پرتونه جوړه یې دا ولې سره څنګه یې پښتانه زما ورونه دي افغانیان دي هر څوک چې دي دا ګوره دا بټي والدي ګوره
بچی دا د ماسره اوسی ز پاور او توایم پڅی توایم تا هغه پر او بچی تا سره اوسی هغه خبره پری دا هغه بیچاره مجبور کړه خبره او ز خبره ته کوه مت چې دا ته دا سوال ته وکړه لره سوال ته ما سوال او پری باسم کنه خبره ته وګ نیسا کلیف ترازی خبره ته وګ نیسا ته ما ته چې نفرت چشته وای نفرت چشته وای نفرت زه نفرت ودا ته وایم چې توا دا باندې دی دا پاکستان دی او چیر شي دا خپل ځای باندې نفرت چشته وای ته خپل نفرت چشته وای زه نفرت ودا ته وایم چې سره جنگ یا دا پښتانه اوس ما خو تا ته کوم بل خبر نه دا کړې تا ویل نه دا کړې ته وای واته افغانانو خلاف لګیا د پښتنو خلاف لګیا ته ویل د پښتنو خلاف لګیا مثلا ته پښتون یې یا زه پنجابی یم ته پښتون یې زه تاسو سره کوم ځای وایم ولحاظ دا اوس ګوره دا ولحاظ کوټه د وران څخه نه له سګوره تاسو دا شه بیا سیه ته خلګه کوټه دا ګوره دا ما ورور دی دا ګوره دا ما ورور دی دا ولحاظ دا کني کده دا غطا پورې مربوط ته ما سره خبرې وکړه هغه پرې دا ګوره دا ما ورور دی دا ما او ته په منځ کې نو د سره جنگ دی شوګه ته خپل پښتونې ته پښتونې چې زه پښتون نه وایم ته د سوچ کار کې زمګه څه خبره ده ته وایې ته پښتون ته په دې پاک وای چې یا هو یا نه یا بنگاله پښتون یې جټ یې جوړه یې بنگړی وای پښتون یې ونه نه ما پښتون یې پښتون آفرین پښتون چاته ویل کی پښتون چاته ویل کی پښتون افغاني ته ویل کی تخت باندې دال خوره خا تخت باندې ز پتا باندې دال باسم تخت باندې دال خوره دال خوره تخت باندې پښتون چاته ویل کی تا ته مې لیکه کرا دی ورکه صدا غټا غټا کرا دی اوخره ته غټ کرا کرا دی انسان ته نه دا ورته کنه تاسو غند بیننګ دی غیرت خلک ولا چې په دنیا کې نسته دا بټي کې ما سره کار کې دا مې ورور لغې نه دی استفاده کی بل ورځ به دماغي په کرا باندې تاسو دومره بی غیرت خلک استه نندغه بټي په سر باندې به سبا ته دا وژنه د تاسو ملا نه ده د تاسو سیاستمدار نه ده تاسو دا نه ده دا تاسو په دنیا کې بدترینه خلک استئ بدترینه خلک په دنیا کې تاسو استئ بدترینه ځان ته بیا وایي په قوم باندې قریشي مه د قریشیانو د قوم بلالې په تا باندې وګرځي تاسو دا د یوسف جان اتمانځي دا ویډیوګانې وګورئ چې هغه یې جوړوي چې کوم کار د دغه د پښتونخوا کې کوم کارونه شروع دي ته د اتمانځي وګورئ چې مثلا ښځه مثلا ماش پلار راجیږي لور وژني مثلا سړی راجیږي مړو سره زنا کوي نه کته وګورې تلته وایي چې دا څه رقم وحشت دلته روان ده د انسانانو دلته اوسېږي زناور دلته اوسېږي دا څه رقم خلک دي دلته اشنا مخ ده که نه